سلام له یک څخه مو هر غړی خبر ته هر کلی کوم له پرون غرمی راهیسه د سلنګ لوی لار د ترافیکو پر مخ پرانستل شوی د سلنګونو د ساتنې او څارنې مسؤل جنرال رجب وایي چې دمګړی مسافر وړونکي موټر کولی شي د سلنګ پر لوی لار تګ او راتګ وکړي او د بار وړونکو موټرو لپاره لار نه ده چمتو. د سلنګ لوی لار له تېرې جمعې شپې راهیسې په پله پسې توګه د واورې ورېدو او په احتمالي توګه د واورېژ له امله تر پرون غرمې پورې تړلې وه. تروسه هم د هیواد په ډیری سیمو کې ټاکنیزې سیالۍ نه دي پیل شوې. د دغو سیمو اوسیدونکي وایي چې تروسه د ولسمشرزو ټاکنو د نوماندانو د پروګرامونو په اړه څه نه پوهیږي او دغه کار دوی سخت اندېښمن کړي دي. په کابل کې هم د ولسمشرۍ د یوولسو نوماندانو له ډلې څخه یوازې څو نوماندانو خپلې ټاکنیزې سیالۍ پیل کړي دي. ولسمشر اوباما د افغانستان جګړه څېړي. سپینې ماڼۍ د ولسمشر حامد کرزي د وروستیو خبرو په غبرګون کې ویلي چې د امنیتي هوکړه لیک په اړه به خبرې اترې له سره پیل نه شي. د سپینې ماڼۍ ویاند یو ځل بیا خبرداری ورکړی چې که چیرې امنیتي تړون لاسلیک نه شي نو هیڅ یو امریکایي سرتیری به هم په دغه هیواد کې پاتې نه شي. په دې وروستیو کې ولسمشر حامد کرزي د دغه سند د لاسلیک په اړه ویلي چې دا یوه تاریخ پریکړه ده او په دې اړه قمار نه وهي. د وزیرانو شورا اطلاعاتو ته د لاسرسي د قانون د مسوده تایید کړه. دغه قانون د هیواد وګړو ته د کره رسنیزې اطلاع رسونې والله مخکې شرط دی او په مهمو مواردو لکه ټاکنو ارزښت یې زیات دی. د وزیرانو شورا د ملي امنیت سلاحکار د عدلي وزیر او د ولسمشرۍ ماڼۍ د دفتر رئیس ته امر کړی دی چې څو پر دغه قانون بیا کتنه تصحیح او وروسته یې کړي. له دې سره سم د خبریالانو ملاتړې ادارې له ولسمشر کرزي څخه غواړي چې د کره اطلاع رسونې لپاره دغه قانون په یو تقنینی سند کې نافذ کړي. په درېیمه ورځ ټاکنیزې مبارزې خلک هم په دې اړه د کره معلوماتو په تمه دي. هغه بهیر چې د ټاکنو برخلیک به روښانه کړي. د نورو لاملونو په خوا کې اطلاعات هم په ټاکنو کې مهمه ونډه لري. هغه څه چې له څو میاشتې انتظار وروسته د وزیرانو شورا اطلاعاتو ته د لاسرسي قانون تایید کړ. انتخابات یک پروسه یا یک فرایند ملي است. مردم با تمام جزئیات نیاز دارن این فرایند را معلوماتش داشته باشند و امکان پذیر نیست این مهم الا اینکه قانون حق دسترسی به اطلاعات داشته باشند. اساسی قانون هم اطلاعات تا در خلق و لسرسی تضمین کرده. یوازه پا دی برخه که محدودیت او دی آمه امنیت وراندویه نشوه. او از اطلاعات تا در لسرسی در قانون در مساعده پتایید سره خلق در قانون در تصویب لپاره یا گام نور هم مخکی شوی. این اقدام در مجموع برای رسانه‌های افغانستان میتونه یک اقدام فوق‌العاده باشه و هم در صورتی که مدت زمان کوتاهی به انتخابات باقی مانده. رسانه‌ها خبرنگارا نیاز دارند تا در آستانه انتخابات بیشتر به اطلاعات و معلومات دسترسی داشته باشند. د ټاکنیز مبارزو له پیل سره د ټاکنو او د هغو څرنګوالي په اړه اطلاعات لومړی خبره کوي. د ټول ټاکنو خپلواک کمیسیون هم د ټاکنو په درشل کې د رسنیو ونډه بابیزه نه ګڼي. امیدوار هستیم که با تیم جدیدی را که ما در کمیسیون رسانه آوردیم اونا بتانن همون نظارت لازمی را که قانون برشان صلاحیت داده هم از رسانه ها داشته باشن و هم از دیران کمپاین های انتخاباتی کاندیدا تا ای که ما بتانیم همون چارچوب توقعات را که مردم داره از ما در روز انتخابات و در جریان کمپاین ما او را برآورده بسازیم. په هیواد کې د وینا ازادي او د رسنیو د پام وړ وده د طالبانو د رژیم له ړنګېدو وروسته مهم بدلون بلل کیږي. خو د وینا د ازادۍ په خوا کې خلکو ته د لاسرسۍ د قانون د تصویب په برخه کې ځنډ په افغانستان کې د خبریالۍ د ټولنې پر وړاندې مهمه اندېښنه وه، ځکه چې خلک هغه څه چې په هیواد کې تیریږي په اړه یې معلوماتو ته اړتیا لري او دولت په ځینو مواردو کې د اطلاعاتو له ورکړې ډډه کړې. اوس چې اطلاعاتو ته د لاسرسۍ مسوده تایید شوې،
دغه قانون د ژر تصویب هیله هم کیږي په تیر بیا چې ټاکنو د اطلاعاتو بازار تود کړی. او روسی خبر ده چې د اوکراین د بهرنیو چارو وزارت پرون په هغه هیواد کې د آلمان سفیر د هغه هیواد پر ضد بندیزونو د لګولو د ګواښ له امله احضار کړ. دا په داسې حال کې ده چې د آلمان د بهرنیو چارو وزیر ویلي که چیرې د اوکراین کړکیج له سیاسي پلوه حل نه شي باید د هغه هیواد پر ضد بندیزونه ولګول شي. درنو لیدونکو دا تر دې محله خبرونه تر بیا خبر از ولرئ.